افراطیت یا بنسټ پالنه په افغانستان کې نږدې څلور لسیز را په دې خوا روانه جګړه د دې لامل شوې چې بنسټ پالن ته لار هواره کړي. یوې مسئلې ته له حد څخه زیات پام اړول او کارول بنسټ پالۍ ته لمن وهل دي چې دې مسئلې د افغانستان په لورو پرتو سیمو کې زیات خلک زیانمن کړي. په یو هېواد کې یا په یو ولایت کې په یوه قریه کې یو کلي کې چې نام نه وي مکتبونه تړل شوي وي، د تعلیم کچه ډېره ټیټه وي، نو ځوانان دا معلومه او معلومدار خبره چې ځوانان افرادګرایي ته مخه کوي. د دولت لخوا یو داسې عام فهمه ذهنیت جوړوونکي ځایونه نه دي جوړ سوي چې ځوانانو ته انګېزه ورکړي چې د افراطیت یا بنسټپالنې خواته تلل څه ستونزې لري. دا هغه بد رواجونه دي چې موږ همیشه په دې کې راګیر یو. بنسټپالي یا افراطیت کولی شي په ټولنه کې بېلابېلې ستونزې راولاړې کړي. د خلکو او حکومت ترمنځ واټن پیدا کول، د قومونو بېلوالی او آن د ځوانانو د پرمختګ مخنیوی کوي. پیامدهای افرادگرایی در قدم اول فرهنگ تحت تسول په لومړي سر کې بنسټپالي کلتور تر پوښتنې لاندې راولي. دویم د یو کس شخصیت راټیټوي او د هر اړخیز پرمختګ مخه یې نیسي. او دریم دا چې په ټولنه کې بېلوالی رامنځته کوي چې هر څوک د یو بل نظر ونه مني، قناعت له منځه وړي او جبر ته زمینه برابروي. کارپوهان په دې باور دي چې د افغانانو له بېوزلۍ څخه په ګټې اخیستنې یو شمېر کړۍ د ځان د ګټې لپاره ځوانان بنسټپالۍ ته هڅوي. منطقوي هېوادونه وي که هغه نړیوالو کچه باندې وي، نو هغې ته بیا زمینه مساعدېږي چې د دغه بشري قوه چې افغانستان لري ځوانان دي د هغې نه منفي استفاده وکړي، هغه بېرته تقویه کړي چې د خپل ملک، د خپل وطن د بربادۍ، د خپل وطن د تخریب لپاره د هغې نه استفاده وکړي. که څه هم حکومت وایي چې د بنسټپالنې د مخنیوي لپاره دوی کار پیل کړی، خو په یوازې توګه نه شي کولی په دغه کار کې برلاسي شي. دلته د افراطیت او بنسټپالنې پر وړاندې د مبارزې لپاره ناسته رابلل شوې ده. خپل ځانونه ازاد احساس کوي، دا چې د وطن د ورنولو دپاره کار کوي، د وطن د جوړونې، د فکر د جوړونې او د جامعې د جوړونې دپاره راودانګی، د وطن موږ تاسو ته اړتیا لري. کارپوهان وایي چې په افغانستان کې ناسالمه سیالي د دې لامل شوې چې په بېلابېلو برخو کې بنسټپالي وزېږوي، خو تر ټولو خطرناکه بنسټپالي په دیني برخ کې ده چې په افغانستان کې د جګړې میدان تود ساتلی دی چې باید خلک د دې پدیدې پر وړاندې مبارزه وکړي. وحیدالله فیضي، آشنا تلویزیون، کابل.